ټورنټو کې د ایران سرحدي ځواکونو له لوري پر افغان کډوالو د برید غبرګون کې لاریون وشو. د کاناډا په ټورنټو ښار کې میشتو افغانانو او د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو د ایران سرحدي ځواکونو له لوري د لسګونه افغان کډوالو وژل کېدو او په پښتونخوا کې له پښتنو سره د پاکستان د روانو ظلمونو غبرګون کې لاریون وکړ. څو ورځې مخکې د ایران پوله ساتونکو ځواکونو دغه هیواد ته په راوښتونکو افغان کډوالو ډزې کړي چې راپورونو له مخې شاوخوا 260 افغان کډوال وژل شوي دي. د دې پیښې او پښتونخوا کې له پښتنو سره د پاکستاني حکومت ظلمونو غبرګون کې پرون لسګونه افغانانو د کاناډا ټورنټو ښار کې لاریون وکړ او د ایران پر ضد یې شعارونه ورکړل. هغوی له نړیوالو سازمانونو او د بشري حقوقو له بنسټونو وغوښتل څو د دغه ناوړه کړنو پر وړاندې اقدام وکړي او ایران د دغه وحشیانه برید جواب ویلو ته اړ کړي. دغه راز لاریون کوونکو په پښتونخوا کې د پاکستان امنیتي ځواکونو له لوري له بشري حقوقو پرله پسې سرغړونې او په پښتنو ظلمونه دوام هم وغانده. ګډونوالو له نړیوالو سازمانونو وغوښتل څو په پښتونخوا کې د پښتنو د حقونو خوندیتوب لپاره اقدامات وکړي او د افغانانو او د پښتنو پر وړاندې ترسره شوي ظلمونه جدي وڅېړي. دغه راز لاریونوالو د پښتون قومي عدالت جرګې له وروستۍ پریکړې هم ملاتړ وښود او ټینګار یې وکړ چې افغانان د خپلو حقونو خوندیتوب لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دي او په دې برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکوي. هغوی دغه راز په ټینګار سره له اړوندو بنسټونو وغوښتل څو په دې برخه کې لاس په کار شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. واقعیت چې د ویلو څه نه لرم. په لومړی سر کې ټولو هغه شهیدانو ته د لوی رب جل جلاله څخه د جنت الفردوس غوښتونکی یم او کورنیو ته یې چې دا د صبر جمیل غوښتونکی یم. واقعیت چې ډېر یو د درد ځای ده. موږ او تاسې ټول په درد کې یو چونکه اگه موږ او تاسې دلته ژوند هم کوو اوسېږو آرام هم یو مګم زموږ افغانان زموږ وطنوال دغه چې دي په درد کې دي او نن سبا دا یوازې 300 شهیدان نه دي سوي دا 300 میندې بورې سولې 300 خویندې بې وروره سولې. موږ چې دا باید خپل غږ اوچت کړو یو سو که هغه هزاره ده که تاجک ده که پښتون ده که ازبک ده معنا نه لري فقط یو موټی سو او باید کار وکړو. نو راځم خپل شعر تاسو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې خوښ مو سي. 300 مړه شو نه ډمان نه انګریزان و منګه 300 مړه شو نه ډمان نه انګریزان و منګه ولې ظالمه دومره ظلم واړه افغانانو منګه ولې ظالمه دومره ظلم واړه افغانانو منګه دغه منم چې ناقانونه ستا ایران ته به راغلی ومه دغه منم چې ناقانونه ستا ایران ته به راغلی ومه ای ایرانه سخت غریبانو منګه ای ایرانه سخت غریبانو منګه. مننه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, my dear respected elders, brothers, sisters. I know it's a symbolic gathering of all Afghans and non-Afghans. Today we mourn the killing of each Afghan everywhere. But unfortunately, what happened last week in the border of Iran, that is not acceptable. We have friends in Afghanistan. No, we have families there. We feel their pain. We feel the pain of our nation thousands of kilometers away here in Canada and all over the world. Two messages for the people of the world and a message for my own people. Afghans' lives are the same lives as every human. We
have the right to live in this world. Stop killing Afghans. One day by one name, second day by others' name. Revelations come to the countries. They build their countries. But after revelations, after bombardments, after attackings, we lose and lose every day. We know that we have minds. We know that we are in a very, very important part of the life of the world. But it doesn't mean that everyone tests their weapons, their killings, their hatred in our country. Why? This is one symbolic question. The second one, why we as Afghan today are not educating ourselves. We need this education, as Brother Arif said. We need to educate ourselves. These killings would be stopped once we become one Afghan. Today, we don't need these tribal names on us. We only need one name, and that is Afghan. We have to come together to this name, otherwise our enemies in the shape of neighbors, by the name of religion, by the name of this and that, they will killing us every single day. So my brothers and sisters, my followers, please make one platform of Afghans everywhere and with one saying that all Afghans' lives matter. Today, our brothers went for the loaf of bread, only maybe to make $1 a day in Iran, but they got killed in the border. Why? We are here today to ask this question, and we ask our government of Canada, our social activists, our human rights people to ask about us too. If 2% got killed in Ukraine, we plus the whole world would say the innocent people are killed. But 260 people are dying in one day. Why با سلام خدمت همه شما عزیزان. تشکر از اینکه زحمت کشیدین و آمدین. تسلیت میگم برای همه خانواده شهدایی که به خاطر لقمه نان و آزادی از افغانستان فرار کردن، ولی در برابرش جسدای بیجانشان دوباره برای خانواده هایشان میره. تنها 260 نفر کشته نشده، بلکه 260 خانواده بی سرپرست شده و یا جوانای خودان از دست دادن که نانآور از این خانواده ها بودن. من برای هر کدام از شماها و اونا تسلیت میگم. امیدوار هستم که تغییر در داخل افغانستان بیاید تا ما مجبور نشیم به خاطر لقمه نان وطن خود ترک بگوییم و در مرزهای ترکیه و پاکستان و ایران با همچون ظلم روبرو نشیم. البته امیدوار هستم که مسئولینی که در کشور ایران هستند به این نکته توجه کنند که حداقل خون از این شهدا پایمال نشه و مسئولینی که در خود افغانستان هستند، البته از اونا که امید نمیره، اما بازم امیدوار هستیم که حداقل بتونن بازخواست کنن که همچون اتفاق دوباره نفته تا به کی ما کشته شویم و صدای ما به جای نرسه. این تنها ایران نیست که در حق افغانستان ظلم میکنه، بلکه در تمام کشورهای همسایه که ما دست کمک دراز میکنیم به عوض کمک برای ما زخم زده میشه. البته ما زخمی را که امروز میبینیم به خاطر اتفاقی است که در افغانستان نداریم. امیدوار هستم ما همگی یک ملت شویم، یک صدا شویم، دیگه به قوم و زبان توجه نکنیم، به این توجه کنیم که ما یک افغانستان واحد داشته باشیم و ملت واحد داشته باشیم. تشکر از اینکه فرصت برام چې پښتون افغان ولس چې دا په تاریخ کې نه برقه پرست پاتې شوی دی، نه دهشتګرد پاتې شوی دی. نن په پاکستان کې په دنیا کې منګه دهشتګرد نه یو، منګ د دهشتګردۍ ښکار یو. عزیزانو، دهشتګردي په منګه مسلط شوې ده. عزیزانو، دلته ډېر علیمان او پوهان خلک ولاړ دي. دا نامناسب ده چې زه داسې خبرې کول غواړم.
بهرحال د ملګرو د وینا مطابق نن په دنیا کې مارغان چې دی هغه په حساب وجلی کېږي باقاعده د هغې عداد و شمار کېږي چې دومره به وجلی کېږي دومره به نه کېږي د ښکار باندې واحد یو د پښتنو افغانانو وینه ده چې دا ډېره په بېترسۍ سره قتل عام د دې روان دی نسل کشي د دې روان ده او بیا هم د ظالمانو چې دی لا تنده چې دی د پښتنو افغانانو په وینه باندې دا دغه نه ده تنده ماته نه ده موږ که غواړو چې موږ د دې دهشتګردۍ نه وځو موږ به خپله اناپرستي پرېږدو موږ به سیاست شروع کوو موږ به په کاناډا کې دا چې تاسو څومره پوهان خلک ناست دا شروعات پی زما تجویز دی د ملګرو په وینا باندې چې په دې کاناډا کې پکار ده چې موږ د پښتنو افغانانو یو جرګه وکړو او دنیا ته موږ دا ووایو چې موږ مظلومه یو موږ مجبوره یو موږ بې کوره یو موږ بې تعلیمه یو 40 کاله وشو چې موږ در په در یو کور یو په ځای نه دی عزیزانو ورور یو ځای کې دی پلار بل ځای کې دی ښځه بل ځای کې ده بچی بل ځای کې دي په تنبانو کې یو نسل رالوی شو ای پښتنو افغانانو کله به موږ د یو بل سره کینو ای پښتنو افغانانو کله به موږ د خپله اناپرستي پرېږدو کله به موږ د مشرۍ او د کشرۍ دا جنګ پرېږدو راځئ چې د عثمان لالا کاکړ په دې یوه خبره باندې راغونډ شو چې یوه قومي جنډه او زموږ یوه قومي جنډه دا ده موږ په خپل وطن کې امن غواړو موږ په خپل وطن کې خوشحالي غواړو موږ په افغانستان کې د لوی جرګې لخوا یو حکومت غواړو د خلکو په رای په دغه باندې موږ یو وسیل بنیاد حکومت غواړو عزیزانو افغانستان د افغانستان خلک هغه خلکو چې دنیا ته د حکومت چلونه خو چې په دې وطن کې چې په دې خطه کې څوک د سیالۍ خاوند نه افغانستان یو سیال سټیټ او په دې خطه کې چې د افغانستان د خلکو پکې مرضي شامله نه وه د افغانستان د باچا د هغې د حکمرانانو پکې مرضي شامله نه وه نه چا په ایران کې حکومت کولی شو نه چا په هندوستان کې حکومت کولی شو عزیزانو زه یو سوال ږدم موږ به په دې خبره باندې سوچ کوو چې هغه کومه ګناه ده د پښتنو افغانانو نه شوې ده چې موږ خلک وجني موږ خلک په خپل کور کې نه پرېږدي موږ په چا پسې نه یو تلي موږ د چا په هیوادونو باندې حمله نه کړې خلک راغلي دي موږ وجني عزیزانو د دې بنیادي وجه دا ده چې الله پاک تاسو په ډېر غني وطن باندې آباد کړی یې تیل ستا سره دي یورینیم ستا سره دي او ځنګلات ستا سره دي سره زر ستا سره دي سپي زر ستا سره دي او د دنیا ټول موسمونه ستا سره دي لہذا چې د دنیا نظر چې دی هغه ستا په دولتونو دی که هغه ایران دی که هغه چین دی او که هغه پنجاب دی عزیزانو دا دی راته ولاړ دی خلک مشران ډېر ناست دي زه دا یو خبره کوم لکه تاسو زه یو کشر په حیث باندې زما په دې خبره سوچ وکئ پاکستان او د هغې استعماري قوتونه په افغانستان 5مه صوبه جوړول غواړي که نن تاسو په دې خبره سوچ ونه کو نن تاسو په دې خبره جرګه نه شوئ نن تاسو په دې خبره باندې د یو بل سره عقل شریک نه کو نو خدای مکه چې دغه ورځ چې دی دا هغه عملي کوي عزیزانو زه به تاسو ته صرف دا یو خبره وکم اخري د ټولو ملګرو نه دلته چې کومو ځوانانو دا پروګرام جوړ کړی دی دا پروګرام د ایران قتل عام نه اولنی دی او نه اخرنی دی که تر څو پورې موږ جرګه نه شو موږ سیاسي نه شو او موږ په دې کاناډا کې د خپل مظلومیت ټولو ادارو ته ټول انساني تنظیمونو ته د کاناډا پارلیمنټ ته دې ته موږ د خپل مظلومیت وړاندې نه کوو عزیزانو نه به یو تاریخ معاف کی نه به خپل قوم معاف کی پښتنو افغانانو د خپل یتیمانانو دپاره د خپل هغه بېوسه خلکو دپاره د خپل مظلومیت دپاره نن که تاسو په کاناډا کې په یو خوشحال ځای کې یئ خو هغه سړی ډېر بېحیسه دی چې هغه د کاناډا کې خوشحالی او د خپل وطن هغه دک درد چې دی هغه درته په نظر نه راځي نو انشاءالله تعالی موږ به په کاناډا کې یو جرګه کوو ټول پوهان زموږ مشران راغلي دي د بهر ملکونو نه راغلي دا ټول به راغونډو او موږ به خپل عقل یو بل سره ما مې د هېواد په خړو خاورو وسپارئ خلکه مه مې ډوبوئ خلکه مه مې سوځوئ خلکه او لږې اوبه راکړئ چې له تندې نه مړ کېږمه لږې اوبه راکړئ چې له تندې نه مړ کېږمه سوی مې وجود دی کومه خوا مې زغلوئ خلکه
او ما د مسلمان ورور په صفت درته پناه راوړه ما د مسلمان ورور په صفت درته پناه راوړه ولې مې خلیل غوندې لمبو کې سوځوي خلکه او دا مغرور تندی مې د سجدو لپاره نه دی جوړ دا مغرور تندی مې د سجدو لپاره نه دی جوړ ولې مې په زوره بتخانو ته کشوي خلکه او شرنګ د احمد شاه بابا د تورې هیر شوی دی شرنګ د احمد شاه بابا د تورې هیر شوی دی توره د بابا مو یو ځل بیا وشرنګوي خلکه او پام کوه عارفه چې یوازې مو ونه بولي پام کوه عارفه چې یوازې مو ونه بولي خپل ملت ته وایه زلزلې پرې جوړوي خلکه ډېره زیاته مننه مزدري صاحب on behalf of this protest on behalf of Afghans تاسو ټول په اجازه را څخه نامه وړاندې کوم It's in English language, which will be later translated into Dari and Pashto and will be disseminated to all the media. Afghan community protest against Iranian regime atrocities towards Afghans in Iran. Date October 20th, 2024. Location Toronto City Hall, Ontario, Canada. Resolution condemning Iran's action against Afghan refugees. We, all those present, strongly condemn the Iranian regime for its brutal and ongoing violence against Afghan refugees in Iran. Recently, number of unarmed Afghan were killed while seeking refuge from prosecution and violence of Taliban. This horrific incident is a serious violation of international human rights and refugee law, including Universal Declaration of Human Rights, the Geneva Conventions, and the 1951 Refugee Convention. Iran's actions violates the core principle of international, which prohibits returning refugees to places where their lives are in danger. For decades, Iran has systematically oppressed Afghan refugees through killing, unlawful executions, imprisonment, and mass deportations. Afghan refugees in Iran have faced continuous threats to their lives and safety, with countless examples of brutality and mistreatment. For instance, in June 2020, Iranian border police shot at a vehicle carrying Afghan refugees, causing the car to catch fire. A survivor who was heard screaming for water tragically died from severe burns. In another heartbreaking event, 57 Afghan refugees were forced at gunpoint by Iranian border guards to cross a river, resulting in several deaths. These acts of cruelty are crime and violation of human rights and international laws that Iran is obliged to follow. In response to these atrocities, we make the following demands. 1. We all want independent investigations. We call for an immediate independent investigation by international human rights organizations to uncover the full extent of crimes committed by Iran regime and ensure that justice is served for victims and their families. 2. Globally accountability. We urge the United Nations, human rights organization, and all relevant international institutions to hold the Iranian regime and government accountable for its violations of international law, including human rights treaties
and 1951 Refugee Convention. 3. International condemnation. We call on the global community, including governments, civil rights organizations, and individuals, to stand with us, Afghan, in condemning Iran regime atrocities and demand that Iran comply with international human rights standards. Number 4, protection of refugees. We demand an end to the systematic persecution of Afghan refugees in Iran and the establishment of safe and human conditions for all refugees as required under international law. Afghan refugees deserve the same rights and protection that are granted to all displaced people under international law. Number 5, diplomatic pressure. We urge the United States and other diplomatic nations to use diplomatic, legal, and economic measures to compel Iran to cease its violation of refugee rights and to hold the Iranian regime accountable for its actions. In fact, the Canadian government we hold. The brutality that Afghan refugees have faced in Iran is not new. For over 40 years, they have suffered from Iranian inhuman treatments, facing deportations, unlawful executions, and harsh living conditions. That is not just a violation of international law, but a stain in humanity's conscience. The world must act to put an end to this injustice. We call upon the United Nations, Amnesty International, Human Rights Watch, and other global human rights organizations to take immediate action to hold Iran accountable and ensure that Afghan refugees are protected under the خلاف او د پاکستان د ظلم په خلاف د مظلوم ملت سره نو اوس به راځي دغسې یو دور وهو بیرته همدلته راځو بیا به خدای پاماني وکړو مهرباني وکړئ. What do we want? When do we want it? When do we want it? What do we want? What do we want? When do we want it? When do we want it? Iranian regime. Iranian regime. Iranian regime. Iranian regime. Shame, shame. Iranian regime. What do we want? What do we want? When do we want it? When do we want it? بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې ټولو هیوادوالو ته بهتره معلومه ده چې د ایران جابر نظام ګڼ شمېر افغانان په سرحدي سیمه کې په ډېره بېرحمانه توګه باندې په شهادت رسولي وو چې د ګڼ شمېر سوشل میډیا رسنیو ښکار ګرځېدلي وو. همدارنګه په خیبر کې چې کومه جلسه شوې ده د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کومه پرېکړه کړې ده د هغې پرېکړې د ملاتړ لپاره په ټوله نړۍ کې افغانان راوتلي پښتانه راوتلي او د هغې د حمایت لپاره پروټیسټونه کېږي. نو موږ هم نن په ټورنټو کې د اونټاریو مربوط په ټورنټو کې سټي هال مخې ته د دغه دوه موضوعاتو په مربوط راوتلي یو چې یو د ایران ظلم غندنه پکې وشو یو پکې د جرګې د ملاتړ او پرېکړې غونډېدلو دلته.